مرگری، مشرا، هرورا، هاو تا یادوم د خیبر پختونخوا یې کنه نو بیا تا د پاره ستا خاندان د پاره ټول خپل خپلوانو د پاره ټول کلو او هر یو خار کې اوسېدو والو د پاره کاکا تا د پاره هم او ترورې تا د پاره هم ځوانانو مشرانو ماشومانو ټولو زنانو او نارینو د پاره هم خان او داغه ډرایور رو خان د پاره هم دې مالت دې علاقه په دې غر دې غر سچ دې نه هغه غاړه اوسېدو والو د پاره هم بس که په شناختی کارډ مو مستقل پته د خیبر پختونخوا وي نو چې بیا اوسېږي په ټول پاکستان کې چرته هم اوس صحت کارډ پلس دې تاسو ټولو د پاره هم محکمه صحت حکومت خیبر پختونخوا